نیکانو نه نیکان بدو له بیکار ورځي په لاس هر چاته د خپل په شانتي یار ورځي په لاس او دا ځینې خلک چې بېوسه وي نو ښه وي خدایان ترې نه جوړېږي چې اختیار ورځي په لاس چې علم نه لري د ژوندون په فلسفه کې پښتون ته به کردار د څوکیدار ورځي په لاس زما سره د پښتو د ژبې یو داسې دروند شخصیت چې تاسو به یې پېژنئ تاسو به لیدلی هم وي تاسو سره مناسب هم جوړ شوی وي د څه تعریف محتاج نه دی ظهیر کابل ګرامي صاحب چې موږ له نن په دې مصروفه زندګۍ کې او دې مصروفه ښار کې موږ له وخت راکړو سړی مشي او ستاسو هم زه ډېره شکریا ادا کوم چې په دې حالاتو کې تاسو د کراچۍ په دې مصروفه حالاتو کې هم بیا د پښتو خدمت کوئ یو ملګري پسې ځئ یو بل پسې ځئ او خپل وخت ورکوئ غزل عرض دی یو حسن خورولې تجلی په دیوالونو یو حسن خورولې تجلی په دیوالونو کتلې مې عجبې معجزې په دیوالونو یو حسن خورولې تجلی په دیوالونو کتلې مې عجبې معجزې په دیوالونو او سپوږمۍ چې په دیوال د مخ کاره کړه او پناه شوې سپوږمۍ چې په دیوال د مخ کاره کړه او پناه شوې بیا ټوله ورځ مې سترګې ګرځېدې په دیوالونو سپوږمۍ چې په دیوال د مخ کاره کړه او پناه شوې بیا ټوله ورځ مې سترګې ګرځېدې په دیوالونو او راځه د زړه په کور کې یو محل در جوړوم خو راځه د زړه په کور کې یو محل در جوړوم خو نو شته به وي یو څو وړې ګیلې په دیوالونو راځه د زړه په کور کې یو محل در جوړوم خو نو شته به وي یو څو وړې ګیلې په دیوالونو او مودې وشوې چې ناست یمه کوڅه کې په دې تمه مودې وشوې چې ناست یمه کوڅه کې په دې تمه له بامه به راوساسي نشې په دیوالونو مودې وشوې چې ناست یمه کوڅه کې په دې تمه له بامه به راوساسي نشې په دیوالونو او دې ښار کې ړانده شوي دي د خلکو ضمیرونه دې ښار کې ړانده شوي دي د خلکو ضمیرونه ظهیره بس مه لیکه کیسې په دیوالونو یو حسن خورولې تجلی په دیوالونو کتلې مې عجبې معجزې په دیوالونو غزل عرض دی وایي لکه شګه ریجېدمه دوړېدمه لکه شګه ریجېدمه دوړېدمه د حالات سیلۍ وړمه بادېدمه لکه شګه ریجېدمه دوړېدمه د حالات سیلۍ وړمه بادېدمه او زه دې خپل ځان ته لږ زیر شوم چې زه څه یم زه دې خپل ځان ته لږ زیر شوم چې زه څه یم یو تصویر وم جوړېدمه او رانېدم زه دې خپل ځان ته لږ زیر شوم چې زه څه یم یو تصویر وم جوړېدمه او رانېدمه په سفر د ارتقا په ګرانو لارو پرېوتمه پاڅېدمه تلمه تلمه په سفر د ارتقا په ګرانو لارو پرېوتمه پاڅېدمه تلمه تلمه او زه قایل د طوافونو د شمېر نه یم زه قایل د طوافونو د شمېر نه یم تمامي شپه ستا له کوره تاوېدمه زه قایل د طوافونو د شمېر نه یم تمامي شپه ستا له کوره تاوېدمه او ستا د سترګو د خویونو له کبله ستا د سترګو د خویونو له کبره دا چې زه به خندېدمه جړېدمه ستا د سترګو د خویونو له کبله دا چې زه به خندېدمه جړېدمه او له فولادو سخت زهیر د یار له غمه له فولادو سخت زهیر د یار له غمه زوړ دیوال شم نړېدمه نړېدمه ستا تصویر به سترګې ماتومه خو راوړمه ستا تصویر به سترګې ماتومه خو راوړمه عکس له آینې راشکومه خو راوړمه ستا تصویر به سترګې ماتومه خو راوړمه عکس له آینې راشکومه خو راوړمه او زه لکه نرۍ هوا خوشبو د یار له شونډو زه لکه نرۍ هوا خوشبو د یار له شونډو ځان به د دې خلکو پټ ساتمه خو راوړمه زه لکه نرۍ هوا خوشبو د یار له شونډو ځان به د دې خلکو پټ ساتمه خو راوړمه او فکر د روښانه مستقبل به دې کوڅې ته فکر د روښانه مستقبل به دې کوڅې ته بار به په کمزورو وګوړمه خو راوړمه فکر د روښانه مستقبل به دې کوڅې ته بار به په کمزورو وګوړمه خو راوړمه او یار د تخیل په اسمان ستوري رانه غواړي یار د تخیل په اسمان ستوري رانه غواړي
داو د ژوند ګټمه قبایلمه خو راوړمه یار د تخیل په اسمان ستوري رانه غواړي داو د ژوند ګټمه قبایلمه خو راوړمه او ګران ستا د سترګو مایوسي ولې راساسي عرض ده ګران ستا د سترګو مایوسي ولې راساسي سر چې مې ویلي و راوړمه ګران ستا د سترګو مایوسي ولې راساسي سر چې مې ویلي و راوړمه خو راوړمه او یاد مې ستا د هجر رانه جوړ کړله زهیره مختره یاد مې ستا د سترګو رانه جوړ کړله زهیره زهر دې پې مرمه چې ګوټمه خو راوړمه یاد مې ستا د سترګو رانه جوړ کړله زهیره زهر دې پې مرمه چې ګوټمه خو راوړمه ستا تصویر به سترګې ماتومه خو راوړمه عکس لاینې راشوکومه خو راوړمه ډیره مننه ظهیر صاحب ان شاء الله بیا به راځو تر نوې ویډیو سره د هغې پورې د خپل نور چا غزل اجازت ورکوي د الله په امان